بسم الله الرحمن الرحیم. د تیر درس په ادامه باندې نن موږ تاسو په نتورک آرکیټیکچر کې په Ccna 20301 ایگزام کوډ کې اخیرین ټاپک چې په نتورک آرکیټیکچر کې پروت دا هغه د آن پریمس اینڈ کلاود. آن پریمس اینڈ کلاود دا چې شی دی او دا هم د نتورک سټرکچر یا آرکیټیکچر ساختمان یا جوړښتونه دي. د نتورک چې شی دی جوړښت چې کله موږ تاسو یو نتورک یا یو شبکه ډیزاین کوو جوړوي نو الته موږ ته طبیعي خبره ده چې سرور په کار کیږي، ډیوایسونه په کار کیږي، د هغه لپاره د ټمپریچر وسایل په کار کیږي او سافټویرونه په کار کیږي، ډیر موارد دی هغه ضرورت پیخیږي. نو اوس دا په دوه آرکیټیکچر او یا په دوه ساختمانونو کې موږ تاسو جوړولای شو. یو توای آن پریمس او بل توای کلاود. آن پریمس څه حالت ته ویل کیږي؟ اول لړ درته وایم بیا راځو تفصیل ده پکې. آن پریمس هغه نتورک یا هغه شبکه چې هلته ستاسو ډیوایسونه، سافټویر او فضا د غذای ارس ستاسو په خپل کنټرول کې وي. کله چې تاسو یو ډیټا سنټر یو نتورک هر څه په خپل جوړوي او ټول وسایل او اختیار ستاسو په خپل لاس کې وي، دې رقم ته آرکیټیکچر ته چې شی ویل کیږي آن پریمس آرکیټیکچر ورته وایي. هم لکه مثال په ډول ما پرون هم درته ویلې، نن مې هم درته بیا هم درته وایم دغه ده. موږ راځو یو غټ نتورک جوړو. څه جوړو؟ یو لوی نتورک جوړو. په دې نتورک کې موږ ډیټابیس هم هوسټ کوو. چې شی هوسټ کوو؟ ډیټابیس هم هوسټ کوو. خپل ویب سایټ هم پکې هوسټ کوو. لوکل نتورک ته چې دي سرویسز FTP سرویسز دي دا هم رن کوو او نور سرویسز هم رن کوو. نو طبیعي ده چې موږ یو اتاق یو جای ته ضرورت لرو. څه شي ته ضرورت لرو؟ یو فضا ته ضرورت لرو. مثلا یو سرور روم موږ ته پکار ده. یو چې شی پکار ده؟ سرور روم. یو اتاق یو ځای چې هلته دا وسایل موږ سوکو ځای په ځای کو. عموم کې موږ تاسو کچېرې الته سرورونه او ډیوایسونه ګدو، سرور روم ورته وایو. او کچېرې موږ خپل ډیټا یا معلومات الته سټور کوو په هغه ځای کې، نو بیا ډیټا سنټر ورته وایو چې الته نور وسایل هم پکې ورسره. نو سرور روم او یو ډیټا سنټر موږ ته پکار ده. په دې کې اوس دننه موږ تاسو چې شی کوو رکونه لګو چې په دې هر رک کې موږ څه ګدو د هغه خپل مطابق سرور ګدو. DHCP سرور هم دلته کدم، DNS سرور مې هم راخلم مثلا په همدې رک کې ځای په ځای کوو. FTP سرور هم ځای په ځای کوو پکې. او مثال وایو راځو دلته به ولیکو چې خپل ویب سایټ یا ویب سرور چې دا IIS هغه هم دلته څه کړی ده؟ سټور کړی ده. دا ټول مثلا دا یې موږ سروري دي. دا مو هم راواخیستل، چیرته مو کېښودل؟ په دې رک کې مو دلته څه وکړل؟ دا سرور ځای په ځای کړی. اوس دې دپاره موږ ته چې شی پکار دي چې دې دپاره کنیکټیویټي مثلا د موږ کلاینټس یا د موږ یوزر د ټولو سرویسز ته لاسرسی ولري. کنیکشن پکار ده، سویچونه دي، راوټرې دي، ایکسس پوینټ دي یا نور هر څه وسایل چې موږ ته پکار کیږي هغه ټول موږ دلته ورسره څه وکړل؟ ځای په ځای کړ. اوس مونږ خپله ټول د دې مسؤلیت لرو چې دې ته برق هم ورکو، همیشه دا چالاند وساتو. د دې ګوره چې شي ته مونږ ته دلته ضرورت ورته لرو. اول خو سپیس فضا ته ضرورت لرو. سپیس یا فضا دا خالیګاه دا سیستم خو برابر کړم. دلته پاور د برق مسؤلیت هم ستاسو په خپل ده چې همیشه به تاسو دې ته 24 ساعته برق ورکوئ چې دا ډاون نسی. 24 hours/7 یعنی 24 ساعته په د هفتو په ورځو کې دې ته د لاسرسي په خاطر باید نو دا همیشه چې اویلیبل اوسیږي. برق هم ورته ضرورت لرو. ټمپریچر یا د کچېرې غواړو د حالت چې دي هغه نورمال وساتو، ورته آب و هوای نو مجبوري ایر کنډیشن او نور وسایل چې ضرورت دي هغه موږ هر څه. نو دا ټول نتورک مجبوري موږ تاسو څه وکړو؟ په خپله مسؤلیت لرو د دې ټولو شیانو. نو کله چې په خپل ځای کې په خپلو وسایلو باندې او په خپلو سرورونو باندې په خپلو سافټویرونو باندې یو سیستم رن کوو او خپل یې ساتو، دې رقم ته آرکیټیکچر یا دې ساختمان ته چې شی ویل کیږي؟ آن پریمس ورته وایي. څه ورته وایي؟ آن پریمس دې آرکیټیکچر ته ویل کیږي چې کله موږ تاسو سره دا ټول وسایل او هر څه په خپل حالت خپل کنټرول کې ساتو.
خو نن سبا موږ تاسو تیر درس کې ورچوالایزیشن باندې خبره وکړه. دنیا ته دا د پیشرفت حالت ته روان ده، سهولتونه، اسانتیا او شیان رامنځته کیږي پکې زیات. نو اوس داسې حالت راځي چې موږ مثلا راځو یوې کمپنۍ سره قرارداد کوو، یوې کمپنۍ ته ورځو، هغې کمپنۍ ته وایو چې څه وکړه، د موږ ویب سایټ ته دا موږ ته څه وکړه، هوسټ کا، کمپیوټر هم دیتا، سټوریج هم دیتا، برق هم، هر څه یې ته کوه، خو د ما ویب سایټ یا دغه سروس چې ده دا ما ته څه وکړه، رن کا، په رننګ حالت کې دا ما ته همیشه وساته. نو اوس داسې ارکیټیکچر بیا داسې حالتونو ته څه شی ویل کیږي، کلاود ارکیټیکچر ورته وایي، چې کله تاسو د نورو کمپنیانو یا د نورو اداراتو د فضا، د برق، د خدماتو نه استفاده کوئ او خپل کارونه په مخ ته وړئ، نو دې ارکیټیکچر ته څه ویل کیږي، کلاود ارکیټیکچر ورته وایي. ها د کلاود هغه عمومي هدف دغه ده. دا نن سبا ته دنیا وایي کلاود کمپیوټینګ، هدف هم دغه ده چې هر څه ورچوال تخیلي شکل کې ستا په هغه کې نه وي پراته، کنټرول کې وي، تی کنټرول لاسرسی هر څه ورته لري، خو فضا مسؤلیت تا د نیمو شیانو مسؤلیت تاسو سره او د نیمو نورو هغه کمپنیانو سره چې د هوسټینګ خدمات ورته مخته کوي. لکه تاسو خپل د تاسو کوم سافټویر او سیستم چې رانده کنه د اداره کې چې کار کوي، نو دا هم فکر کوم چې دوی په کلاود ارکیټیکچر کې رن کړی ده، د امازون کلاود سیستم نه څه کوي، استفاده کوي. نو هغوی هلته سټوریج دی هغوی ده، ښه مثلا د هغوی ساتنه د دوی د اکسس لاسرسی اویلیبلیټي شیان دی هغه امازون پورې مثلا د هغوی تړاو لري. نو دا رقم ته ساختمان یا دا رقم ارکیټیکچر ته څه ویل کیږي، کلاود ارکیټیکچر وایي. نو هغه عمومي خبره مو کړه، داسې نه چې وڅوک له دې نه دا هدف واخلي چې وایي چې ان پرمیس او کلاود یو دومره لنډ کړل خلاص شو، خو هغه عموم کې مې هدف درته بیان کړ چې کله موږ تاسې دا رخلو په خپل سره ذخیره کوو او خپل ساتنه کوو، نو دې ته ان پرمیس ارکیټیکچر وایي. او که چیرې موږ تاسې په یو ترډ دریمه کمپنۍ یا د بلې ادارې له خوا نه مثلا موږ د هغوی له خدماتو نه ګټه اخلو، دې ته کلاود ارکیټیکچر وایي. نو انشاءالله په هغه مفهوم خو یې پوه شوې که نه. اوس راځو ما ته د ان پرمیس او کلاود ته دننه هغه موضوع ته ورځو چې دې کې څه خبرې دي. نو اوس دومره هم نه ده چې د سیسکو آوټلاین کې دلته ویلل شوي دي که نه چې ان پرمیس اینډ کلاود په دې باید پوه شي. نو پوه خو شو، خو اوس په دې کې نه سب فرعي بعضې موضوعګانې دي چې ډېر احتمال د هغې وي چې دا د سیسکو په امتحان کې د دې نه سوالونه راځي یا په انټرویو پورې تړاو لري. نو موږ په هغه لیول کې په بحث کوو. کلاود هم چې دا غټه موضوع ده، داسې نه کېږي چې هغه سړی په ورځو په هفتو کې سره ختمه کړي که نه، خو هغه موضوع یعنې موږ باید دې ته آماده یو که چیرې امتحان یو چیرته ورځو هغه سوالونو ته جواب ویلی شو. ان پرمیس ارکیټیکچر موږ څه شي ته وایو، موږ ویلې all servers, network devices and other infrastructure are located on company property. کله چې ټول سرورونه د نیټورک آلات او دا ټول ساختار د نیټورک د کمپنۍ په خپل مالکیت کې قرار ولري، دې ته څه شی ویلل کیږي، دې ته on premise architecture وایي. all equipment is purchased and owned by the company using it. او ټول هغه وسایل او ضروريات چې په کار کېږي د دې ارکیټیکچر رن کولو دپاره دا ټول د کمپنۍ خپل شخصي ملکیت وي. نو دا ده. او بل شرط پکې چې شی دا د کمپنۍ از ریسپانسیبل فار د necessary space, power and cooling. او دغه کمپنۍ په خپله د برق، د فضا او د هغوی د یخوالي او ګرموالي مسؤلیتونه دا ټول د دوی خپل اختیار کې چې وي. نو دې ته څه شی ویلل کېږي، آن پرمیس ارکیټیکچر ورته ویلل کېږي. اوس دومه خبره بلم ده چې دا دلته د سیسکو د آوټلاین کې نه ورغلی، خو شته ده د دوی منځ کې د کلاود او د آن پرمیس منځ کې چې هغه ته وایي کولوکیشن. څه شی ورته ویلل کېږي، کولوکیشن. لکه دا مخکې چې ما تا ته د کلاود مثال درکړه، دا خو پوره کلاود نه و چې ما تا ته مثال درکړه، خو هغه کنسپټ مې درته بیان کړه. Co-location, data centers that rent out spaces for customer to put their infrastructure server network devices. هغه ادارات چې د خپل ډیټا سنټرو لپاره د نورو خلکو ځایونه په کرایه نیسي، سرورونه په کرایه نیسي او ډیوایسونه په کرایه نیسي او دوی د هغه خدماتو نه استفاده کوي، نو دلته دې حالت ته ویلل کېږي کو-لوکیشن ورته ویلل کېږي. نو دلته د ډیټا سنټر provide the space, electricity and cooling.
نو دغه ډیټا سنټر مرکز د اطلاعاتو چې دا برق او کولینګ سیستم چې دا تاسو ته څه کوي آماده کوي. The server, network devices, etc. are still responsibility of the end customer, although they are not located on the customer premises. نو په دغه کولوکیشن حالت کې چې دا یوازې دغه دریمه اداره چې ده د مسؤلیت څه شی ده چې تاسو ته فضا درکړي، برق درکړي او بل څه وکړي کولینګ سیستم یا هغه محیط د تاسو د سیستم د رن کولو دپاره آماده وساتي. مګم نور د دې هغوی ساتل او کنټرول کول او اداره کول دا بیا په دې کولوکیشن کې هم مسؤلیت د چا ده؟ د همغې خپلې کمپنۍ ده. اوس درېمه خبره چې راځي، مهمه خبر، ټولو نه مهمه موضوع دغه ده چې د دې په خاطر باندې دا پکې راخیستل شوی ده کلاود کمپیوټینګ. کلاود کمپیوټینګ څه شي ته وایي ښه؟ An approach in offering various IT services is widely known nowadays as a cloud computing. Cloud computing is a technology that basically makes an IT infrastructure service into utility, usually by connecting a client to cloud service provider CSP via the internet. Cloud computing چې شی دا وای، cloud computing یو داسې ټکنالوژي ده چې د IT خدمات د انټرنیټ په ترو باندې خلکو ته څه کوي؟ مهیا کوي. چې هغه کمپنۍ چې دغه د ذخیره کولو د ساتلو خدمات د انټرنیټ د لارې نه مخ ته وړي، هغې کمپنۍ ته څه ویلل کېږي؟ CSP ورته وایي. څه ورته وایي؟ CSP یا کلاود سروس پرووایډر. نو دا تاسو ته د انټرنیټ په ترو باندې دغه ټول شیان اویلیبل کوي چې په فزیکي شکل سره تا سرور یو شیان د ته نه ویني چې چیرته ایښي دي، په کوم ځای کې ما ډیټا ذخیره ده او څه حساب ده. د انټرنیټ کې دوی دغه ټول خدمات تاسو ته درکوي چې تاسو هلته د انټرنیټ د لارې نه خپل سپیس هم اخلئ که نه، او د هغوی ریسپانسبیلیټي مسؤلیت هم دا د CSP سره یا کلاود سروس پرووایډر سره وي، د دې ساتلو، حفاظت کولو ټولو. نو دې کنسپټ ته څه شی ویلل کېږي؟ دې کنسپټ یا دې رقم ټکنالوژي ته ویلل کېږي کلاود کمپیوټینګ. The CSP charges the client based on the usage of the resources that they avail. او CSP as کلاود سروس پرووایډر چې کوي دا د مشتریانو نه د دوی د خدماتو په اندازه پیسې اخلي. مثلا د ته وایي چې ته که دونه سټوریج استعمالوي تا نه دونه پیسې اخلمه، که دغه سرور ماته د دومره مشخصاتو سره مثلا ته خپل سیسټم پیرن کوي دومره پیسې درنه اخلمه. نو د خدماتو په مقابل کې دوی چارجز اخلي. Cloud computing offers on-demand computing service ranging from applications to storage and even processing power via the internet and on pay-as-you-go setup. Cloud computing دا تاسو ته څه کوي؟ ستاسو د ډیمانډ یا د خلکو د تقاضا مطابق خدمات عرضه کوي خلکو ته چې څومره سپیس ته پکاري دی درته وایي څه د ما سره. مثلا زه مثلا دا اوس یو کمپنۍ مثال وایم، جوړومه یوه اداره جوړومه د احصایې د معلوماتو راټولونو، د ټولې نړۍ نه اطلاعات راجمع کوم. نو دلته ماته یو قوي ډیټا سنټر پکار ده چې زه دغه خپل ډیټا یا اطلاعات هلته پکې څه وکړم؟ ذخیره کړم، بیا په همغو اطلاعاتو کار وکړم، نور خلک ورته لاسرسی ولري. نو دا موږ ته اول خو قوي سټوریج پکار ده، بل د دې ساتل کېدی شي له ما نه دا ډیټا ورکه سي، مسؤلیت مثلا جنجالي ده. یا مثلا په فزیکي شکل زه په افغانستان کې داسې یو ساحه نه لرم چې دومره اطلاعات وساتم یا هغه په ښه محفوظ شکل د امنیت د نګاه نه محفوظ نه وي. نو زه راځم یو CSP یا کلاود سروس پرووایډر سره آنلاین قرارداد کوم چې ما ته دومره سټوریج راکړه، دغه سرور راکړه او دا شیان راکړه. نو هغه CSP چې دا ستاسو د ډیمانډ یا د تقاضا مطابق څه کوي؟ خدمات تاسو ته برابروي او د هغه مطابق تاسو نه بیرته چارجز اخلي. نو دا رقم ټکنالوژي یا داسې یو سیسټم ته څه ویلل کېږي؟ کلاود کمپیوټینګ ورته وایي. The National Institute of Standard and Technology NIST provided the industry standard definition of cloud computing. Cloud computing is a model for enabling ubiquitous and convenient څه دی ویلې؟ احسان الله आवाज में आवरे? हेलो हेलो
نو موږ تاسې په دې خبره پوه شو چې کلاود کمپیوټینګ څه شی ده. اوس یو پوښتنه زه تا نه کوم احسان الله. زه راځم دلته یو اداره جوړوم خپله، خلکو ته وایم چې راز نه ده شیر که نه. یو پوښتنه احسان الله، زه یو اداره جوړوم همدلته مثلا په کابل کې. زه وایم چې زه د خلکو ویب سایټونه هوسټ کوم، ورسېدې او خلکو ته مثلا ډیوایسونه او دا شیان ساتم. نو آیا دې ته زه اوس کلاود کمپیوټینګ ویلی شم که نه؟ زه راغلم یو ځای مې جوړ کړ دا کار کوم، ویلی شو دې ته کلاود کمپیوټینګ که نه؟ که چېرته استاده ته خپله دا خدمات ورکوې د کلاود کمپیوټینګ، نو اوس تا دې ته ویلی شو. که چېرته استاده ته همدغه معلومات یعنې ته بېرته دغه د ویب سایټونه ته خو په نورو سرورو به دغه کې چېږې که نه استاده، نو بیا هغې ته موږ کلاود کمپیوټینګ نه شو ویلی استاده. اوس مهمه خبره دلته دا خبره مې درته کوله که نه، چې د کلاود کمپیوټینګ دپاره یو څو خصوصیات دي. داسې نه ده چې هر سړی بس لاړ شي ویب سایټ هوسټ کړي به ووایي چې دا سړی کلاود کمپیوټینګ کوي که نه. د کلاود کمپیوټینګ بعضې کریکټرسټیک یا خصوصیات دي، 5 اهم مهم خصوصیات دي. NIST یا نیشنل انسټیټیوټ اف سټنډرډ اینډ ټیکنالوژي لخوا دا خصوصیات ورته ډیفاین شوي دي چې یو کلاود کمپیوټینګ والا باید کوم کوم خصوصیات ولري، کوم کوم خصوصیات یا کریکټرسټیک ولري. ها دا سوال راتللی شي، کیدای شي تاسو ته مثلا په امتحاناتو کې دا سوال راشي چې تاسو د کلاود کمپیوټینګ 5 کریکټرسټیک یا خصوصیات څه کوي ولیکئ، کوم کوم دي یا کوم کمپیوټینګ چې دا 5 خصوصیات ولري موږ کلاود کمپیوټینګ ورته ویلی شو. یو دا په هغو کې آن ډیمانډ سیلف سروسز، آن ډیمانډ سیلف سروسز یو. دویم براډ نیټورک ایکسس. دریم ریسورس پولینګ. څلورم رپټ الاسټیسیټي او پنځم میجرډ سروسز. یو کلاود کمپیوټینګ والا باید کوم کوم خصوصیات ولري؟ دا 5 خصوصیات ولري. ښه چې دې 5 خصوصیات که چیرې په ټیکنالوژي کې موجود ول په دغه خدماتو کې، نو موږ وایو چې دا کلاود کمپیوټینګ ده. او که چیرې دا 5 خصوصیات پکې موجود نه ول، بیا موږ ورته کلاود کمپیوټینګ نشو ویلی. آفرین. بس نو اوس راځو کوم کوم دي. اول دا آن ډیمانډ سیلف سروسز. آن ډیمانډ سیلف سروسز څه معنا؟ دا ډیر مهم خاصیت ده چې باید په کلاود کمپیوټینګ کې موجود وي. سیلف سروس پرووایزنګ کرایټیریا wherein clients can juggle what type of computing services they require from a CSP anytime they want. Cloud computing enable end user to provision computing capabilities such as storage resources, RAM and server time, eliminating the traditional way being dependent on IT administrator to manage and provision the service needed. The consumer decide when to start and stop using the services provided by the CSP without any direct interaction with CSP. دینا سمانا دا on demand self service. لند خلاصه راځو. on demand self service نه مقصد دا ده چې کلاینټ یوزر باید خپل خدماتو ته پوره لاسرسی ولري بغیر لدینه چې هغه د یو کار کولو دپاره هغه ته ووایي، دا CSP کلاود سروس پرووایډر ته ووایي چې ما ته دا کار وکړه او دا مه کوه. باید دغه کلاینټ والا په خپله ټولو خدماتو ته څه ولري؟ لاسرسی ولري. مثال په ډول زه یو وړوکی مثال درته وایم. موږ لاړ په کلاود کمپیوټینګ کې یو ویب سایټ، کلاود کمپیوټینګ په ترو باندې یو ویب سایټ په کلاود کې هوسټ. اوس زه د یو موقت یو ساعت دپاره زه غواړم دا خپل ویب سایټ ډاون کړمه چې دا باید خلک ورته لاسرسی نه لري. دا باید زه داسې ونه کړمه چې زه د CSP اډمنسټریټر ته ووایم چې ته ماته دا کار وکړه. زه باید مستقیما په خپله دا کار وکولی شم چې د خپل سروس انیبل کم ډسیبل کم. یا د ما نیټورک لویږي، دغه ویب سایټ مې اول سر کې مثلا کم سپیس ورته اخیستی و، خو د ما وروسته ضرورت یوه میاشت بعد ضرورت دې ته شو چې دا سپیس باید غټ کمه. نو دغه کسټمر باید په خپله د دې وړتیا ولري بغیر له دې نه چې دا د CSP والا اډمن سره انټرکشن وکړي منځ کې. په خپله په اتوماتیک شکل سره باید دی دا خپل سپیس کم کړي او زیات کړلی شي.
خپل پروسیسر خپل ایبیلیټي توانایي کمولی او زیاتولی وسي. نو یو نفر باید خپلو خدماتو ته په کلاوډ کې په دې شکل ته لاسرسی ولري. لکه تا ته یو ورځ ویلې چې زموږ اډمین و هغه بس ګوتې پکې وهلې وې که نه څه اضافي چارجز پرې راغلي وو، هغه حتما دلته اضافي سپیس اخیستی. یعنې خپله مستقیما یو سړی یو مشتري کولی شي چې څه وکړي دغه ټولو خدماتو ته لاسرسی ولري بغیر له دې نه چې منځ کې څوک دخیلي اوسیږي، د سی اس پی اډمین داخل اوسیږي. نو یو خاصیت دا ده چې کلاوډ کمپیوټینګ کې باید دا خاصیت موجود وي. په ورسېدې په دې باندې نو دې ته وایي آن ډیمانډ سیلف سروس. هم دا خدمات کلاوډ کمپیوټینګ والا باید خپلو مشتریانو ته دا خدمات ورکړي. دویم براډ نیټورک ایکسس، نوم نه پته لګېږي. A wide variety of ways that end user can access the cloud data that they have subscribed to anywhere as long as they are connected to the internet or other type of network using many types of devices such as computer or mobile devices. بل دغه کلاوډ خدماتو ته باید د مشتریان او خپل د دوی کلاینټ کسان چې دي د هر ځای نه په هر وخت کې او د هر رقم هغه نه لاسرسی ولري. براډ واسي نیټورک اکسس باید ولري، یعنې پراخه که هر ځای کې وي چې فقط له انټرنیټ سره دی وصل وي، دی باید نور اضافي شیانو ته ضرورت ونه لري، دی باید مستقیم خپلو خدماتو ته لاسرسی ولري. که هغه د ټلیفون نه وي، که هغه د لینکس سیسټم نه وي، که هغه د هر رقم محیط نه واوسیږي. نو دوم خاصیت دا ده چې په براډ نیټورک اکسس خاصیت باید ولري. په کلاوډ کمپیوټینګ کې دا موجود وي. بل چې دا ریسورس پولینګ، ریسورس پولینګ چې شي ته وایي، ریسورس چې شي ته وایي، اول ریسورس درته وایي. ریسورس تا په نظر چې شي ته وایي؟ ریسورس استاد هغه آلات یا هغه سیزونه استاد. آفرین. یا آلات یا سیزونه یا خدمات، هر هغه سرویسز یا خدمات یا شیان چې په کلاوډ کې شیر وي دې ته چې ویلل کیږي؟ ریسورس ویلل کیږي. لکه هر سټوریج چې دا ریسورس ده، موږ سره ریم ریسورس ده، پروسیسر چې دی هلته شیر دی ریسورس ده، په سافټویر ریسورس دی، ویب سایټ ریسورس دی، دا څه شیر ډیوایسونه دي او که خدمات دي د ټولو ته ریسورس ویلل کیږي. پولینګ د دې لیست ته وایي. نو دریم خبره دا ده چې باید په کلاوډ کمپیوټینګ کې ریسورس پولینګ موجود وي. ریسورس پولینګ مقصد څه شی ده؟ can also be called multi-tenancy that lets a number of end users share the same physical infrastructure or applications and still has the security and privacy among their own data. The cloud provider pool at resources and dynamically allocate them based on the needs of its client instead of dedicating specific server for the uses of a certain subscribers. دلته په کلاوډ کمپیوټینګ کې یو ریسورس پولینګ موجود وي، یعنی کوم ریسورسز چې وي دا د ډیرو یوزرونو ترمنځ شریک وي. تام پکې ډیټا هوسټ کړی ده، تم لاندې یو سی اس پی نه خدماتو نه استفاده کوي، بلم ټول خلک له دې یو نه استفاده کوي. داسې نه وي چې د هر چا دپاره ډیډیکیټډ سرور وي. مثلا ماته یو سرور راکړه چې دا د تا شو، اوس که ماته بل ضرورت پیدا شو یا د دې ایکسټنډ کول شول، زه به هغه ته وایم چې ته دا بل ماته راوړاندې کوو، بیا به هغوی سره خبرې اترې کوو. نه، دلته یو پول یو لیست غوندې باید موجود وي چې ان ډیمانډ د نظر د ضرورت په وخت کې که دا وغواړي زیات کړي او که وغواړي راکم کړي، او په همدې سره سره هم باید د هر چا ډیټا چې شی وي په جداګانه شکل سره حفاظت هم ولري، او دا خاصیت هم باید پکې وي. بل چې دا رپډ elasticity to a client's perspective regarding the resource pooling creation. It looks like resources are unlimited and are flexible enough to handle their immediate requirement as soon as possible. It means that customer can freely scale up or down their need for cloud services and cloud infrastructure based on their needs, which removes their risk of spending a lot of cost on something that may not be needed in the future. Rapid elasticity نه مقصد چی شی ده؟ یعنی دغه خلک باید خپل خدمات او ریسورسز په ډیر کم وخت کې زیات و کم کړی شي. مثلا ما د سی اس پی سره قرارداد وکړ چې ما ته 20 ټي بي سټوریج راکړه. څومره ټي بي سټوریج راکړه؟ 60 ټي بي. د سره ما قرارداد وکړ 60 ټي بي، مثال وایم د میاشتې $100 مثال وایم پر منت چې زه به تا ته دا درکوم. خو ما ته خپل خدمات وکتل، اوس زه په دې وخت کې دغه 60 ټي بي ته ضرورت نه لرم، زه ایله 10 ټي بي استفاده کړی شم. نو زه ولې $50 ورنه کړم چې مثلا دا باید زه هغه وکړم 10 ټي بي استفاده کړم، که ضرورت مې شو بیا دا استفاده کړم.
نو دلته باید په دې کلاود ټیکنالوژي کې دا خاصیت موجود وي چې د یوزر په خپله دغه سپیس څه وکړي راکم کی خپل خدمات او چې څومره ضرورت یې هغومره وایډ کی یعنی فکسډ باید نه اوسیږي ښه نظر د وخت او د ضروریاتو مطابق باید دا چې شی اوسیږي سکیلیبیلیټي پیدا کی که زړه یې شو زیات شي وسعت پیدا کی او که زړه یې شو هغه فضا څه وکړي راکمه کړلی شي دا بل خاصیت ده چې په هغه کې باید موجود اوسیږي کلاود کمپیوټینګ کې او که کلاود کمپیوټینګ نه وي ان پریمس حالت وي نو موږ سره دا شیان امکان لري نه ما شل ټي وي سټوریج واخیسته که په کار مې وکړه په نه و هغومره مصرف ما نه وسو ورسېدې زه باید مجبور یم همغه شی وساتمه که ډېروم یم زه مثلا نسم کولی چې هغه د خپلې خوښې مطابق هغه ډېر کمه هغومره سټوریج به ما سره وجود نه لري یا به بیخي زیات اخلم یا کم نو دا خوبیانې دي چې په څه کې وجود لري کلاود کمپیوټینګ کې دي او بل چې دي میجرډ سروسز نه مقصد چې شی ده دا کسټمر یا مشتری ته باید دا خپله ټوله اندازه معلومه وي داسې نه چې ته کلاود کمپیوټینګ والا هغه پسې بل راولیږي چې دا د بل شو دته نور دا معلومات نه چې د چی شي او څه رقم ته دته باید هر اندازه میجرمنټ ورته وسی چې تا پاور د دومره استعمال کړی دونه د برق کارولی ده دومره د مثلا ستا سټوریج استفاده کړی ده دومره د دغه سرور مصروف کړی ده دومره مثلا کولینګ دا هر څه دا د څونه خدمات چې دی کوي د هغه میجرمنټ او د هغوی ګراف او اندازه باید د انوایس په هغه کې د مشتریانو ته چی شی اوسیږي ارایه سي نو که دغه 15 خصوصیات چې دي دا 15 مین کریکټرسټیک د چا دي کلاود کمپیوټینګ دی کېدای شي ما د توی امتحاناتو کې سوال راشي چې ووایي خصوصیات څه شي دي نو دا 15 خاصیت دي اوس په موږ تاسو سره بل خبر نو یو دا خبره ده چې په CCNA لیول کې کلاود کمپیوټینګ کې د باید تاسو په یاد دي دوی دا کریکټرسټیک دریم چې دا د دوی ماډل باید په سرویس ماډل باید اوسېږي چې درې سرویس ماډل موږ سره دي کلاود کمپیوټینګ سرویس ماډلز په کلاود کمپیوټینګ کې څو سرویس ماډل وجود لري درې سرویس ماډل وجود لري دې ته د فکرې ښه چې دا هم مهم ده پټه کچېره تاسو ته د کلاود مطابق انټرویو راځي دا سوالونه حتما درنه پکې کوي او یا کچېره تاسو سیسکو ته ورځي کلاود سوالونه نو دا هغه احتمالات دي چې په اسوسییټ لیول یا CCNA لیول کې د دې د هغه زیات امکانات لري چې کلاود موضوعګانو کې دا سوالونه راځي دا ټاپک دی پکې Cloud computing providers offer 3 cloud computing services in which a consumer can use. These are IaaS या IaaS, PaaS and SaaS دا چی ته ویل کیږي اوس راځو په دې باندې موږ تاسو تفصیلی غږیږو سو سرویس ماډل دی په کلاود کمپیوټینګ کې درې یو توای سافټویر اس سرویس یا SaaS سافټویر اس سرویس دویم چې دا PaaS پلیټفارم اس سرویس او دریم چې دا انفراستراکچر اس سرویس سو سرویس ماډل اسول درې سرویس ماډل اسول مو سره په کلاود کمپیوټینګ کې سافټویر اس سرویس پلیټفارم اس سرویس او انفراستراکچر اس سرویس نو اول لازم سافټویر اس سرویس نوم نه پته لګي سافټویر اس سرویس یا SaaS پرووایډر نو دا کلاود کمپیوټینګ سرویسز ته چې هغوی SaaS services وړاندې کوي ښه software as a service SaaS providers offer software or application on subscription basis that is hosted on the cloud. The consumer is only provided with the application user interface and application are not installed on the user's devices. One common example of SaaS application is Google Suite and Office 365 applications in which user can access the applications like email and Google Docs using a web browser. In SaaS, users are not concerned about the underlying infrastructure that their application is hosted as SaaS provider are responsible for maintaining the underlying software and hardware of the application. SaaS یعنی داس یو حالات چې کچې هلته تاسو یوازې خپل سافټویرونه هوست کوئ موږ ډیر سافټویرونه لرو چې هغه په فزیکی تور سره زموږ په کمپیوټرونو او ډیوایسونو کې چې شی وي انسټال وي ها لکه موږ تاسو ګورو دلته ما سره په کمپیوټر کې انسټال دا کنه دا ایکسل 2014
اوس مایکروسافت کمپنۍ وای نه زه ورچوال خدمات راوباسم دنیا د ورچوالایزیشن طرف ته روان ده کلاود کمپیوټینګ په تھرو باندې زه داسې یو کار کوم که یو سړی په خپل کمپیوټر کې د افیس انسټال کیو کینی کې دی باید د افیس خدماتونه څه وکړي استفاده وکړلی شي چې نو دوی څه کړي دي افیس 315 په نوم اپلیکیشن چې ده که نه د ګوګل دا ګوګل څه دا ګوګل هوست کړی ده هر څوک له هر ځای نه له دې نه څه کوي استفاده کوي خپل عموما مثلا اوس زه آوټلوک کاروم زه خپل یو ایمیل چک کوم نو زه دلته مجبور یم آوټلوک انسټال کړم آوټلوک خلاص کړم دا اول بله یو څو ورځ بله ورځ خو به ونه وایم ما نه چې یو اوه میاشت تېرم شي زه یم بله ورځ تقریبا یوه نیمه میاشت مخکې همداسې یو مشکل سره زه مخامخ نه سوم یو نفر و د کمپنۍ والا راغلی و هغه خپل اسناد ته یې مراحل کول نو هغه چې ایمیل خلاصاوه نو دلته خو د هغه آوټلوک و ډومین و شاید نه و کنفیګر چې د خلاص کړی وی نو دوی څه کوي ګوګل آنلاین ښه پلیټ فارم ورکړی د افیس 315 په تھرو باندې لاړ شه لاګین شه خپل ښه ایمیل و هر څه سروسز چې دي د هغه ټولو نه کولی شي څه وکړي استفاده وکړي نو دا رقم ته هوسټینګ یا دې رقم ته چې دی دلته اوس هغه اینډ یوزر والا چې دا هغه دې ته مسؤل نه ده چې هلی ما کمپیوټر کې وایروس وه خراب سودا شوي سو که نه نو د فزیکل رن کېدلو انوایرمنټ ټول چې دي دا د ساس پرووایډر چې ده د هغه مربوط کیږي او هغه د دې مسؤلیت لري چې دا کار وکړي او اینډ یوزر یوازې هغوی څه کوي رن کوي او دلته دی نور ستا نیټورک خو شاید نه رن کوي یوازې ستاسو دپاره سافټویر پلیټ فارم څه کوي جوړوي نو هغه کمپنیانې یا هغه کلاود کمپیوټینګ سروس پرووایډر چې هغوی سافټویر اس سروس پرووایډ کوي نو دې رقم ته دې ته بیا څه ویلل کیږي سافټویر اس سروس او یا د کلاود کمپیوټینګ په اصطلاح SaaS ورته ویلل کیږي پوه شوې په دې هدف باندې انشاءالله دویم چې دا موږ سره پلیټ فارم اس سروس ده څه ورته ویلل کیږي او پلیټ فارم اس سروس یا PaaS PaaS offers a complete cloud platform like hardware, software, and infrastructure for running, managing, and developing software applications that software developers are using compared to the on-premises platform. PaaS is easy to deploy, scalable, and flexible in terms of building and maintaining it is designed to allow consumer to access any underlying application like application development environment and programming framework. PaaS یا پلیټفارم اس سروس کې په داسې حالت کې بیا دلته چی کوي دلته تاسو ته سروس پرووایډر څه کوي پورا یو پلیټفارم تاسو ته ورچوال په اختیار کې درکوي چې هارډویر دی سافټویر دی د هغه انفراسټرکچر وو رننګ انوایرمنټ هر څه تاسو ته په اختیار کې درکوي چې خپل ډیولپمنټ هم عملته کولی شي دې به ضرورت نه وي چې هلستان محیط ته وایرس راغلل خراب سو سیسټم دی ګډوډ سو نو دلته هارډویر سافټویر او هر څه کوي دوی تاسو ته په اختیار کې درکوي چې تاسو ته خپل ډیولپمنټ او خپل ټول کارونه تاسو کولی شي په همغه PaaS کې استفاده وکړئ یا پلیټفارم اس سروس کې څه وکړئ دې نه کار واخلئ او بل چې دا انفراسټرکچر اس سروس چې دلته تاسو ته مثلا کولی شي مکمل یو انفراسټرکچر چې شي ته ویلل کیږي یو ډیر لوی نیټورک شي وي نو دلته تاسو ته پورا کمپیوټرایز ورچوال انوایرمنټ دوی تاسو ته درکوي IaaS offers cloud service such as storage, compute, and networking resources on a pay-as-you-go based with the virtualized environment. It provides the consumer more control over physical hardware and software resources by allowing them to modify storage container, modify CPU, RAM, configuring networking resources within the cloud platform. نو په دلته کې چې دا بیا په داسې حالت کې IaaS او اس یا انفراسټرکچر اس سروس کې دلته داسې نه ده چې تانا تاسو ته کمپیوټر نیټورک ډیوایسز سټوریج خپل هارډویر او د هغوی کنټرول هر څه تاسو ته په اختیار کې درکوي چې څه رقم ته مو زړه وي تاسو خپل پوره یو انفراسټرکچر کولی شئ ورچوالي څه وکړئ سټور کوي ذخیره کوي هوسټ کوي او هغوی ته له هر ځای نه څه ولرئ لاسرسی ورته ولرئ په دې کې چې دي غټ پلیټفارمونه چې په IaaS کې کار کوي یو چې دي IaaS simplifies the deployment of servers and network devices by the deploying virtual machines and virtual router firewall switches هر څه تاسو ته ورچوال درکوي
نو چې تاسو کولی شئ خپل ټول نیټورک کلاود په ترو باندې کنټرول او مانیج کړئ. لکه په دې کې غټ چې دا یو د امازون د AWS امازون ویب سروسز چې دي ښه دا یو انفراستراکچر از سروس پرووایډر ده او مایکروسافټ ازور and GCP دا هغه مشهور انفراستراکچر از سروس دي. نو څو رقم ته سروس ماډل موږ سره وجود لري په کلاود کې؟ 3 قسم ته سافټویر as a سروس، پلیټفارم as a سروس او انفراستراکچر as a سروس. او دا AWS امازون ویب سروسز چې دي دا چې شی ده دا یو انفراستراکچر as a سروس CSP ده چې تاسو ته کلاود سروس پرووایډیشن کوي. او په دې کې نو تاسو کولی شئ خپل ټول نیټورک جوړ کړئ، خپل سافټویر ډیولپمنټ وکړئ، هر څه مو چې زړه وي هغه کولی شئ. او لاندې چارټ کې یو ګراف ده چې تاسو کولی شئ دلته یې ښه خلاصه وګورئ. آن پریمس کې چې ده آن پریمس کې چې دا کنزیومر یا مشتریان چې دي اپلیکیشن، ډیټا، رن ټایم، میډل ویر، اپریټنګ سیسټم، ورچوالایزیشن، سروس سرور، سټوریج، نیټورکینګ ډیوایسونه او شیان ټول کنټرول اداره کول هر څه د چا مربوط کیږي؟ د شرکت مربوط کیږي. خو په انفراستراکچر از ا سروس کې چې دي دلته اپلیکیشنونه، ډیټا، رن ټایم او میډل ویر او اپریټنګ سیسټم چې دي دا کولی شي د چا په اختیار کې اوسیږي؟ نیم اختیار مثلا د همدغه هغه د ور باندې دا کومه کمپنۍ چې قرارداد ورسره کړی او نور د دې ورچوالایزیشن کول، سرورونه، سټوریج او ډیوایسونه او دا نیټورکینګ دا بیا د چا مربوط کیږي؟ دا بیا د سروس پرووایډر مربوط کیږي. او په پاس کې چې دا الته چې شی وي الته اپلیکیشن او ډیټا چې دا دلته خپل مشتری د اپلیکیشن او ډیټا ته لاسرسی لري او نور شیان چې دي دا مربوط د چا کیږي؟ الته د سروس پرووایډر کیږي. او په ساس کې چې دي سافټویر اسا سروس کې دي دلته هر څه چې دي هغه مربوط اوسیږي. د کلاود سروس پرووایډر والا مربوط کیږي او اند یوزرونه دي هغه فقط رن کوي او استفاده نه کوي. نو دا هغه شکل چې دا په یو ګراف کې د دوی دا کولی شي ته په دې شکل سره وګورې هغه خلاصه یې دي. او پاتې شو بل چې دا ټایپ اف کلاود کمپیوټینګ چې دا موږ سره څو رقم ته کلاود کمپیوټینګ لرو؟ 3 رقم ته. څو رقم ته ده؟ 3 رقم ته ده. There are various requirements needed in considering that cloud solution and these models below are guide in deciding which is more suited for business. 3 ماډل دي. یو خو سروس دی سروس ماډل یې 3 ول چې سافټویر از سروس، پلیټفارم از سروس او انفراستراکچر از سروس. او د دوی ډیزاین ماډل چې د 3 رقم ته دی. یو ته وایي پرایویټ کلاود، بل ته وایي پبلک کلاود او بل ته وایي hybrid cloud. Private cloud, public cloud او hybrid cloud. Private cloud چی شي ته وایي؟ Services rendered or delivered within the premises of the customer's data center to its internal user. او public چې دا موږ ویلې private cloud کې چې دي دلته ستا خپل شخصي سیستم ده. خپل لکه ما د مخکې مثال درته ویلې یو سړی راځي هغه خپل داس یو محیط جوړوي او د خلکو خدمات ور باندې څه کوي؟ رن کوي. او خدمات چې دي دا په خپل د کسټمر په هغه کې پراته اوسیږي ټولز کې. او بل چې دي پبلک کلاود دي. پبلک کلاود لکه ما درته ویلې امازون ده که نه، امازون ویب سروسز دي، ګوګل کلاود دي، د مایکروسافټ ازور دي. نو دلته ستا خدمات چې دي دا د نورو خلکو د خدماتو سره یو ځای چې شي پراته اوسیږي. ورسېدې په دې موضوع باندې لکه اوس ګوره امازون کې چې دي د ستا انفراستراکچر هم پرتی دي او د نورو خلکو هم پرتی دي. نو دا رقم ته کلاود بیا دی کلاود ته چې شی ویلل کیږي؟ پبلک کلاود ورته ویلل کیږي. او هایبرید کلاود چې دي میکسچر دی د دواړو دي. کمبینیشن اف بوث پبلک اینڈ پرایویټ کلاود. اٹ uses current cloud technology that enable data and applications to be shared among them. او دلته مثلا کله کله موږ تاسو داسې ته وایو چې خپل پرایویټ کلاود ده، پرایویټ کلاود ده خو موږ غواړو چې د پبلک کلاود سره هم څه ولري، ارتباط ولري. نو دلته چې دا دواړه سره مکس کیږي، سره یو ځای کیږي، نو بیا دې رقم کلاود کمپیوټینګ ته څه ویلل کیږي؟ هایبرید کلاود ورته ویلل کیږي. نو دا د CCNA لیول 200-301 CCNA لیول کې چې کوم کلاود موضوعګانې دي او یو یوزر باید اسوسییټ لیول معلومات ولري د کلاود په باره کې دومره معلومات کفایت کوي چې ان پریمس چی شي ته وایي او کلاود چی شي ته وایي. او په کلاود کې دی باید دغه 3 خبرې زده چې کلاود چی شي ده،
د کلاود سرویس ماډل چې شي دي د کلاود سپیسیفیکیشنز یا د هغوی خصوصیات کوم دي او څو قسم ته کلاود وجود ولري. نو ان شاء الله چې مشکله خو باندې یو سر به د په خلاص شوی ورسېدې د خیره سره په دې موضوع. نو د نن ورځې دپاره دا کفایت کوي. راځو به بیا ان شاء الله په بلې موضوع باندې به سره وغږیږو. او خسته کن خو نه وو که نه ان شاء الله ډېر ځکه موضوعګانې تیوریټیکل دي خو ضروري دي چې باید سړي ذهن پې خلاص وي. ښه